ګرانو خوږو ماشومانو، السلام علیکم. خدای دې وکړي چې ټول جوړ روغ او خوشحاله اوسئ. بیا به هم خپل نوی درس پیل کړو. اوس تاسو وایاست بسم الله الرحمن الرحیم. آفرین، شاباس. خپل نوی درس بارکه کلمه باندې پیل کوو. او د موږ تاسو نوی درس د دندې په اړه دی. دندې ته په انګلیسي کې جاب وایي. جاب کله چې څو دندې شي جابس کی یعنی جمع کیږي. دلته په تصویر کې تاسو د دندو عکسونه وینئ. لومړی د یو ښوونکي عکس دی، د څنګ سره یې د یو چا عکس دی، یو کارکوونکی دی چې وروژنه کوي. بیا د قاضي عکس دی، او بیا د پولیس عکس دی، او بیا د دوو انجینرانو د لاندې دوه انجینران دي په نقشه باندې غږیږي، او بیا د ډاکټرانو عکس دی. دا ټول دندې دي. لومړی ښوونکي، تاسو وګورئ د ښوونکي ته دلته ورته دوه زده کوونکي ناست دي او دا ورته شکلونه ښیي، د دایرې، مربع، مثلث، ستوري شکلونه یې ایستلي په تخته. ښوونکي ته په انګلیسي ژبه ټیچر وایي. ښوونکی، ټیچر. ښوونکي که ښځه وي ښوونکې، ټیچر، ښوونکې. او دې تصویر کې وګورئ، په دې تصویر کې دوی ښځې دي، دوی دواړې انجینرانې دي، په یوه نقشه باندې غږیږي. انجینر ته په انګلیسي انجینیر وایي، انجینیر. او دوی د ساختمان یا د ښار جوړونې انجینرانې دي. وګورئ تشای دوی تعمیرونه جوړوي، د دوی تر شا یو لوی تعمیر لیدل کیږي. او دلته یې سړک ښودلی. ځینې انجینران د سړک د جوړونې په برخه کې کار کړي، سړکونه جوړوي، د کورونو ترمنځ سړکونه، لوی سړکونه چې موټر پرې درومي او موټر پرې حرکت کړي، انسانان پرې حرکت کړي. او دا بل وګورئ، دا بل تصویر د ډاکټرانو تصویر دی. دغه یو ډاکټر ګورئ، د یوه ډاکټره چې د یو مریض سره لاس یې کار ته پورته کوي، حتما د لاس درد لري، او هغه بله ډاکټر هم څه مشوره ورته ورکوي. هلته ورته ولاړه ده. په انګلیسي کې ډاکټر ته یا ډاکټر ته هم دوکتور وایي، دوکتور. او دا بله دنده د آشپزۍ دنده ده. دغه سړی وګورئ، دا سړی آشپز دی. آشپز ته په انګلیسي کوک وایي، کوک. آشپز، کوک. دغه سړی لګیا دی څه شی پخوي. تاسو وګورئ څه شی په هرکاره کې اچولی دي او پخوي یې. تاسو نننی درس همدومره و. نور نو مو په خدای سپارم. د خدای پامان.